يعد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يعد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. درنو قدرمنو کتن کو هیله کوم چې تاسو به ګرځ روغ جوړ او خوشاله است. تاسو ګربه توصیف ګلانی تاسو په درانه خدمت کې حاضر دی. قدرمنو کتن کو نن ورځ چې دی د اختر ورځ دی، او موږ په دا شایسته پروګرام کې د اختر په حواله هم خبره کوو او د حج په حواله هم خبره کوو. نو ما سره نن په پروګرام کې دوه درانه مېلمانه را سره ناست دي. زه به دغو تعارف دی ته وکم. ممبر اسلامي نظریاتي کونسل پاکستان مولانا علي محمد ابو تراب صاحب ته زه نن د شایسته پروګرام کې د پیغام ټلویزیون د ټیم د خواسه شراغ لست وایم. قدرمنو ما سره چې کوم دویم مېلمه په پروګرام کې موجود دی، پروفیسر عبدالکریم صاحب، گورنمنٹ ڈگری کالج لورالائی سره تعلق دی اور سماجی کارکن دی اور خپل علاقې اور خپل سیمې د پاره ډیر کارونه کړی دی. دوی ته هم زه پیغام ټلویزیون د ټیم د خواسه شراغ لست وایم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الله یسلمک. الحمدلله. مولانا صاحب، نن په پروګرام کې چونکې د حج موقع ده اور د لوی اختر عید الاضحی چې ورته ویل کیږي د هغه موقع ده، نو موږ په دغه باندې خبره کوو. تاسو د حج باندې اوس رڼا ورواچوئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زم د پیغام ټی وی ټولو ناظرینو ته کتونکو ته شراغلی وایم او دوی ته هدیه د سلام پیښوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. او د دې سره سره د دې مبارکې ورځې په اساس باندې چې د حج او د حج احکام یا د حج فرضیت یا د هغه حکمت دی د الله رب العالمین پر مسلمانانو باندې پرز کړی دی، او دا پر هر هغه چا باندې پرز دی چې د استطاعت لري. او بل الله رب العالمین فرمایي و اتم الحج والعمرة لله، تاسو به د الله د رضا په خاطر باندې حج کوي او دا رقم به عمره کوي. او د حج یو عظیم حکمت دا دی چې د مسلمانانو د وحدانیت او د اجتماعیت او د دوی د یووالي او د دوی د یوځایوالي او د مختلفو علاقو شارو ملکو مسلمانانو د راجمع کېدو دپاره یو بهترینه موقع ده. او مختلف اقوام په دې کې سره راجمع کیږي او په دې کې د مسلمانانو د یووالي او د اتحاد علامت دی. نو الله چې دی الله رب العالمین دغه د مسلمانانو اتحاد او د دوی اجتماعیت خوښوي او د تفرقې څخه الله رب العالمین منع کړی ده. چې قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې یا ایها الذین آمنوا، چې تاسو و ای مؤمنانو تاسو واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. تاسو ټول مؤمنان مسلمانان ټول سره یو ځای سي او د اتحاد مظاهره وکي او د اختلاف او د افتراق څخه ځان وساتي. نو اصل بنیادی مسله په دې کې دا ده چې د مسلمانانو یووالی اجتماعیت دغه دین اسلام دا یو اجتماعي دین دی. د دې بل مثال دا دی چې لمونځ دی، لمونځ پر مسلمانانو باندې فرض دی، مګر دا ورته وایي چې ورکعو مع الراکعین، هر یو په خپل کور کې جلا جلا لمونځونه مه کوي. لمونځ فرض به مو ادا سي، خو د الله حکم ورسره دا دی چې مسجد ته راځي ټول یو ځای په جماعت باندې لمونځ کوي، په الله په کور کې وکړي، ځکه چې د نورو همسایګانو مسلمانانو او د نورو قریبانو د دوی حال احوال څخه به خبر سي. دا اجتماعي زندگی ده، دا جلا جلا د تاسې تفرد نه، چې هر یو په غره کې ناست دي، هر یو به جلا جلا وي او د خپل سوچ مطابق، بلکې دا د اجتماعیت دین دی. او د دې سره سره د روژې میاشت ده، دیرش روژې پر مسلمانانو فرض دي. داسې نه دي چې تاسو به هر یو جلا مختلفو اوقاتو کې زه به دیرش پوره کوم چې په کال کې مې کم وخت پوره کړې، نه. د هغه دپاره شهر رمضان ده، د رمضان مبارکې میاشت ده، د هغه کې به ټول مسلمانان په یو انداز په یو آواز په یو فکر په یو سوچ باندې دا عبادت درسره رسوي. نو د حج په حواله باندې د حج یقینا یو ډیر یو عظیم سفر دی، او د الله څخه د الله څخه به دا خواست کوو او د الله ته به دا دعا کوو چې الله دې هر مسلمان ته دا مبارک زیارت او دا مبارک سفر ور نصیب کړي چې د حرمینو دیدار دی، د بیت الله شریف ورتګ دی، او پر هغه باندې طواف دی، هلته حج کول دی، هلته عمره کول دی، او هلته مقام ابراهیم
د ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام آثار علته ستا، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آثار علته ستا، هغه حجر اسود تروسه هغه حجر اسود پروت دی، اکم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبایل چې باندې جنجال وو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی فیصله ور وکړه چې په پټو کې راوخت دی او د قبایل ټول مشران ونیوي او دا حجر اسود یې کشته شو. نو داسې قدیمی آثار د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د ابراهیم علیه السلام په دې کې پراته دي. دا د تمام انسانیت لپاره عبرت دی او دا شار د برکت شار دی. د دې لپاره ابراهیم علیه السلام دا دعاګانې کړې دي چې وایي قال ابراهیم رب اجعل هذا البلد امنا وارزق اهله من الثمرات، یا الله دا شار د توحید شار وګرځه او د دې کم اوسیدونکي چې دي و دې ته رزق ورکې، پراخ رزق ورکې. او اوس یقینا موږ سعودي عرب کې ډیر وخت زو راځو او دا حالات وینو. کم وخت چې شل کاله مخکې د یو شي د یو پیپسي یا د اوبو د بوتل یا د یو د خوراکي کم خوراک سامان چې دي ضروریات دي، شل کاله مخکې چې کم قیمت و هغه اوس هم هغه قیمت دی. او داسې وخت نه راځي چې یو دوکان ته ورسې او تورته از ما پلانی شی په کار دی هغه ختم شوی دی. حال دا چې په یو وخت باندې پر یو کوچنی شار باندې دا د برکت شار الله جوړ کړی دی، پر یو کوچنی شار باندې د دونی خلک ور مات سي په یو وخت باندې 40 لک دنیا څخه خلک راوړل، ټول دنیا څخه 40 لک انسانان، دیش لک 15 دیش دنی وخت د دې څخه هم زیات سي، دا ټول پر یو شار باندې سره جمع سي. مګر بیا هم الله رب العالمین په دې شار کې دا برکت شي دی. د ابراهیم علیه السلام دعا الله قبول کړی ده. داس نو هر شی یڅوک د هر چیرې چې دی وی هر تا د حرم شریف په هر کونه کې په هر حصہ کې د زمزم وبو مرته ملاوي دای سي، او کڅوک قران شریف تلاوت غواړي دا عذر څوک نسی پېښه ولای چې زما خو زړه غوښته چې زک شنه ستلوي په حرم شریف کې او قران شریف می ویلی وای قران شریف وونه. بالکل مولانا صاحب ماسره زموږ دویم امام ناستي پروفیسور عبدالکریم صاحب، هغه سم زده پښتنه کوم چې تاسو دا راوښست چې د حج اهم او بنیادی سو ارکان دي. ډېر مننه ګلانی صاحب. حج په لغت کې قص کولو ته وایي، چونکه حج د انسان د اسلام لغه بنیادی ارکانو څخه یو رکن ده، او دا په هر مسلمان باندې لکه ابو تراب صاحب څخه اوپر مایل فرض ده. په قران شریف کې راځي ولله علی الناس حج البيت من استطاع الیه سبیلا، هر هغه سړی چې هغه استطاعت لري د تګو دراتک هغه باندې الله پاک د حج پرس کړی دی. حج بنیادی سی د حج کوم فرایز دی هغه درې دی. جی جی. هغه یو لمیقات څخه یا تر میقات مخکی د حج لپاره احرام تړل او نیت کول دي. جی. سی هغه میقاتونه ټول معلوم دي، د هر وطن معلوم دي، او تر میقات مخکی هم ته احرام تړل سي. احرام هغه مشهوره دوه چادرونه دي، هغه یو لباس ته په دې شاتم یو فلسفه ده چې الله تعالی ټول دنیا ته د وحدت او د یووالي د کرنګي یو مثال پیش کړی ده. مثلا په احرام کې چې دغه د وسپین چادرونه دي، په هغه کې د دنیا د هرې کونې انسانان او د هرې ژبې انسانان او د مختلفو نسلو انسانان یو لباس کې ملبوس سي، یو یونیفارم یې ده، او د خپل رب په حضور کې ولاړ وي او دا نارې وایي چې لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شریک لک. په دې یو आवाज باندې ټول خلک د مختلفو ژبو د مختلفو ملکو خلک په یو لباس کې او یو کلمه ادا کوي چې اے رب زه تا ته حاضر یم، ته واحد یې، ته لا شریک یې او ته بچای. نو دا د اسلام د وحدانیت، اسلام د وحدت او اسلام د یووالي دین ده، اسلام افاقي دین ده، اسلام عالمگیر دین ده. دوم هغه سي د فرض دي، دغه سي د فرایز یا بنیادی رکن د حج سي ده، هغه د نن په ورځ باندې بار وقوف دي عرفات سي ورته وایي یا فرافات باندې درېدن سي دي. ګوره حضرت ابراهيم عليه السلام چې کوم وخت کې د الله په حکم سره او اسماعیل علیه السلام ورسره ودي کعبه مکرمه تعمیروله، په هغه کې د خدای ته سوال وکړو ارنا مناسک نه، ای رب موږ ته د خپل مذهبي چې کوم مناسک دي، کوم د حج کولو طریقې دي، دا تر وشه. نو الله پاک
دته وروښولې او بیا زموږ په قرآن کې او زموږ په حدیث کې د هغه مکمل تفصیل ده. نو دوم رکن سي ده، هغه رکن اعظم سي ورته وایي، د حج تر ټولو لوی رکن که هغه پاتې سو بیا حج نه کیږي. هغه په مخصوص وخت کې چې د ماپښین له لمانځه بعد ده بیا تر ماښامه پورې د عرفات چې کوم میدان ده او کوم هغه غر سي ده، د هغه په شاوخوا کې درېدن د وقوف ده. دا هغه ځای ده، دا هغه مقام ده چې په حدیثو کې راځي چې دلته الله تعالی د انسان هر سوال قبلوي او تر هر ګناه ورتېرېږي. په دغه ځای کې ټول مسلمانان الله تعالی ته په زارۍ، په دعاو، په عبادت باندې بوخت دي. دا هغه د حج هغه رکن اعظم ده. او درېیم هغه سي ده فرض، د حج سنن ډېر دي، واجبات ډېر دي، مستحبات ډېر دي. نو په د نن په ورځ باندې په عرفات باندې درېدن په مخصوص ټایم کې دا د حج رکن اعظم ده. او درېیم فرض یا درېیم رکن د حج چې ده، هغه د اختر په دغه درو ورځو کې په شپه یا په ورځ کې په کعبه شریف باندې طواف زیارت یا فرضي طواف سي ورته وایي، دغه کول دي چې هغه په کعبه شریف باندې په اووه وارې چې له حجر اسوده به شروع کوي او هغه د طواف خپله طریقه ده چې هغه اووه طوافه به پره کوي. دا درې شیان ستا وکړو ستا حج مکمل شو. حج د دغو درو شیانو نوم ده. نور شیان د حج نور احکام دي چې هغه په مخصوصو درو ورځو کې په مینا کې قیام ده او بیا هورې د شیطانانو په ډبرو باندې وستن ده او بیا خپله قرباني کوم ده، پوسه یا غوی یا اوښان للوندي. د هغه ټول هغه احکام دي چې موږ ته د څه شي درس راکوي، د ایثار درس راکوي، د قرباني درس راکوي. موږ قرباني کوو، دا قرباني اصل کې د حضرت ابراهیم علیه نبی نا علیه السلام د هغه قرباني یو یاداشت ده، د هغه دستور ده. په دې کې موږ ته دا درس ملاویږي چې الله تعالی چې کوم ابراهیم علیه السلام ته دا وحی وکړه په خوب کې چې ته به خپل زوی حلالی، دا یو ډېر غټ امتحان ده، ډېر غټ ابتلا ده. الله پاکم دته غټ امتحان ولې ده په قرآن کریم کې. او بیا په دې کې دا هم یو درس ده انسانیت ته چې د الله حکم راغی بیا به د هر څه قرباني ورکوي، بیا به د مال قرباني هم ورکوي، بیا به د اولاد قرباني هم ورکوي. په ظاهره خدای یو ډېرې عجیبه کیسه معلومیږي چې خپل زوی حلالوه، لیکن د الله حکم راغی. او بیا په دې کې دا یو ډېر لوی درس ته زموږ د نوي نسل لپاره چې د خدای حکم راغی او بیا به ازوی دونه فرمانبرداري چې هغه دانه وایي چې ته څنګه زما پلارې هغه وایي وایي ته هغه وکړه چې تا ته کوم ستا خدای فرمایي. دایم نه ورته وایي ستا خو خوب لیدلی دی، ولې د نبي خوب چې د وحی ده هغه ورته وایي ته هغه وکړه چې خدای پاک تا ته کوم ستا رب تا ته کوم امر کړی ده، کوم حکم یې کړی ده، ته هغه بجای راوړه. نو اوس چې موږ دلې قربانیانې کوو، دا هغه د حضرت ابراهیم علیه نبینا علیه السلام د ده د قربانۍ یو یادګار ده، یادګار ده بېشک. او د دغه ډېرې فواید دي موږ ته. اول مثلا زموږ په سیمو کې ډېر داسې غریب مپلوک الحال خلک دي چې هغه په کال کې غوښه نه خوړلې. مولانا صاحب څنګه چې تاسو خبره کوله چې موږ آس پاس او شاوخوا ته چې موږ وګورو، یتیمان خلک هم شته، ډېر مسکینان هم شته، هغه د قرباني استطاعت نه لري. نو هغو دپاره موږ ته زموږ کوم اولس دی هغو ته څه کول پکار دی؟ ګوره، اسلام هر وخت کې د دې درس ورکوي چې ته تر حقوق الله زیات اهمیت به د حقوق العباد ته ورکوي. ولې دا مخلوق سي ده، دا د الله تعالی کومبه ده. څوک چې له انسانیت سره ښه کوي الله تعالی خوشحاله کیږي. اسلام فلسفه دا ده، هغه وایي چې غریب باید له امیر سره په خوشي کې شریک سي، یو ځای. اسلام دوه یې د مشترک کړي دي، کوچنی اختر او لوی اختر. چونکی د خوشی په وخت کې په تهوار کې د پیسو ضرورت دی. ورمولانا صاحب، اختر چې دی هغه د خوشحالۍ یو نم دی، نم دی. روان هر اختر چې دی د مطلب چې دی
چې اختر را روان کم همیشه اختر چې روان دی د مینینګ زده دی د مطلب دا دی چې اختر یو خوشحالي ورسته وای ویل کیږي بالکل ویل کیږي نو لزکه بس دا خبره فتایت کی ګورم نو کوشنی اختر کی اسلام صدقه الفطر یا سرسایه کړی دی بالکل چې دا به تر لمانځه تر ادا کېدو مخ کی ته غریب ته ورسای په دې کې فلسفه دا ده چې غریب سړی هم د نوې جامو حق لري د هغه اولاد د نوې جامو خواهش لري دی غواړي چې د اختر پر ورځ یو شخ په کور کې یو شخ خوراک جوړ کړي نو په امیر باندې په شتمن باندې دا فرض ده دا واجب ده چې هغه به یو مخصوص حصه او بل دا ده چې د هر اولاد په سر به ورکوي د ټولې خاندان د افرادو په سر به ورکوي په دې کې فلسفه دا ده چې باید د غریب کفالت وشي او په لوی اختر کې چونکی ډیر داسې خلک چې هغه به غوښه نه خوړلی بالکل لځکه د قرباني په هر صاحب استاد باندې واجب کړی ده او بیا د اسلام فلسفه هم دا ده او الحمدلله زموږ د پښتنو رواج هم دا ده چې هغه راولاړیږي د اختر د غوښې درې حصې کوي یوه حصه خاص مساکینو ته ورکوي او یوه حصه د خپلو میلمنو لپاره ولې په حدیث کې راځي چې دا ورځې د اختر ورځې دا د خوراکو د شکر ورځې په دغه ورځو کې باید ملمانه ته خوراک سي او یوه حصه زموږ خلک د خپل کورنۍ لپاره خوندي ساتي او بل ته د خوشي خبره وکړه په حدیثو کې راځي ولې د هر قوم په تهواري چې په کې دی خپل فخر کوي په کې دی خوشحالي اظهار کوي یو بل سره ملاويږي په حدیث کې راځي چې حضرت ابوبکر سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه د نبی علیه السلام په کور کې ناست او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته تشریف راوړ او هره په هغه مې د نبی علیه السلام په کور کې د انصارو یو دوه کوچنۍ نجونې وې او هغه هغه زموږ په اصطلاح کې دریا وهله او خپل غزل یې ویلې سی حضرت ابوبکر صدیق راغی دا خبره وکړه د تستاج د نبی علیه السلام په کور کې دغه کوي دریاوي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل دعوهن لكل قوم عيد وهذا عيدنا اے حضرت ابوبکر صدیق دی پرېږدا سیدی د خپل خوشحالي اظهار وکړي د هر قوم یو اختر وي یو عيد وي دا زموږ عيد ده او په یو بل دغه کې راځي حدیث کې راځي چې د یو آیت کریمه ده دا د عرفات په میدان کې نزل شوی ده د نن په ورځ خبره دا غره کوم جاری ساتو زر اعظم مولانا علي محمد ابو تراب صاحب خواته چې مولانا صاحب تاسو به اختران ډیر تیر کړی وي نو کوم یو داسې اختر چې هغه تر نن پورې ستاسو په ذهن کې ډیر اهمیت لري چې هغه اختر شو ډیر ښه تیر شو اختر خو یقینا د خوشحالي مقام دی او د خوشحالي د پار دی بالکل او د انسانانو ته هم د محبت درس ورکوي او بل دا داسې د خوشحالي بیا خاص کر د کوچنیانو لپاره د بچیانو لپاره د نجونو لپاره د دې لپاره د اختر څخه لا یو میاشت مخکې دوی ورته خوشحالي کوي او بل دا وي چې د اختر په ورځو کې هم انسانان باید چې داسې ونه کړي چې وای دا ورځې نو د ازادۍ ورځې دي او دا ورځې نو د خوشحالۍ ورځې دي چې موږ څه کوو هغه موږ ته جایز دي باید چې د اسلامي حدودو مطابق د شرعي حدودو مطابق دوی وچلیږي او دا کم اختر چې دي هغه د کڅم خوشحالۍ ده په خوشحالۍ په دوران کې عبادت وبولي مولانا صاحب څنګه چې تاسو شرعي او اسلامي کم زموږ د لپاره احکامات دي هغه کې موږ اختر څنګه مناولی شو اختر خو زه دا وایم چې دا یقینا دا د خوشحالۍ مقام دی او د مسلمانانو لپاره په دې کې خوشحالۍ جوړول پکار دي چې دوی یو د بل توفی سره پیش کی یو د بل هدايا پیش کی او یو د بل روغبړونه وکي یو د بل احساس وکي او یو د بل چې کڅه د دوی په مابین کې یو خوابدي وي اخوابدي لري کی او هغه اختلافات لري کی او د چاپ مابین کې که یو مخ کې یو څه داسې حالات خراب وي یا د دوی په مابین کې سلام نه وي نو باید چې دوی یو د بل د محبت اظهار سره وکړي او هغه بهترین انسان به هغه وي او هغه به قوي او هغه غښتلی انسان به دا وي چې د یو چا سره خوا بده وي او دی اول د واره په هغه باندې پیل وکړي په هغه باندې ابتدا وکړي او د هغه سره روغبړ وکړي
او دا یقینا د صحابه په دور کې به هم دا چې دوی به دا ورته تقبل الله منا ومنکم صالح الاعمال الله دې زموږ استاذ څخه نیک عملونه قبول کړي او الله رب العالمین دې موږ ته خبر به موږ جاری ساتو دلته خو موږ یو کوچنی غونډې دمه ور دمه په زبر ترازو درنو قدرمنو کتنکو تاسو به د لی مشتر ان شاء الله ناس یست دمه په زبر ترازو دا پروګرام دا رقم جاری ساتو يعيد يا هدية لربنا الخلا أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يعيد يا هدية لربنا الخلا أنت الذي تبعث يعيد يا هدية لربنا الخلا أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يعيد يا هدية لربنا الخلا أنت الذي کدر منو کتن کو برت شرغ لست مشکل خبر شید اغه مولانا علی محمد ابو تراب سب سره جاری ساتو چی مولانا سم ا مزم ټول تر شرغ لایو ایو او د پروگرام باندې ماشاءالله شایسته پروگرام دی او د اختر په مناسبت باندې دی او خلکو ته و نور عوام ته مسلمانانو ته زموږ پښتنو ورونو ته پکا زموږ د پاره دا پکار دی چې کم هغه اسلامي آداب او اسلامي اخلاق او هغه د الله او د رسول د حکم مطابق موږ دا ټول زندگی تیر کو کز موږ خوشحالي وي کز موږ د غم ورځي وي او کز موږ د کامیابی ورځي وي ک موږ ته د ناکامی ورځي وي مثلا یو ساته غم پریشانی راسي په هغه وخت کې دا پکار دی چې موږ دا وایو ان لله و ان الیه راجعون موږ ټول د الله یو الله ته روان یو لله ما عطا وله ما اخذ وكل شيء باجل مسمى مش طول د الله یو د طول د الله مال دولت کی کی چاته خساره ورسیږي او نقصان ورسیږي زوی مرسی بلڅوی دا رقم د خوشحالی په دوران کې پدې کې د زمور د اسلام دین دا د وسطیت دین دی دا د عدل او د انصاف دین دی پدې کې دا نه دی چې څوک چې خوشحالي کوي هغه بنو رقصونه کوي او چې څوک خوابدي کوي هغه بنو کالی تری یا افسوس کوي یا به افسوس کوي بلکې دا د وسطیت چې موږ خوشحالي په خپل اندازه باندې وکو او دا رقم چې موږ ته غم او پریشانی راسي هغه هم په داسې حدود باندې وکو چې الله راڅخه راضي وي او الله راڅخه ناراض نه شي نو د خوشحالي په دوران کې وای چې موږ داسې وکړو ځنی وختو کې د زموږ د پښتنو په علاقو کې الکوان ووزی او پیسې ور سره وي بیا یو د بل اگې جنگي یا جنگونه سره وکي یا خمارونه سره وکي یا یو بل داسې ناروا عمل وکي چې د خوشحالي پر ځای باندې وکور ته غم راوړي د معاشره کې د معاشره کې معاشره کې خدا شو جی جی معاشره په دې باندې یقینا خرابېږي نو په کار دادی چې موږ د خپل اولادو تربیته وکړو د غم په وخت کې مو کو د خوشحالي په وخت کې مو کو ودوی ته دا وایي چې د کم حدود پورې تاسو ته الله اجازه تر کړې دي شریعت تر کم حد هده پورې تاسو ته د خوشحالي اجازه تر کړې دي نو که زموږ د حجاب په حواله باندې وي هم داسې نه وي چې څه ژوند سره ګرځوي او داسې وي چې کښنی الکوان وي مشران نه وي ور سره لیر لیر سفرونه وکي لیر لیر ځایو ته ولاړ شي څنګه تاسو د شزو خبره وکړه نو د شزو او د نارینه شکم خلک دي اغه د اختر منز ستر ادا کولې چې په دې باندې به خبرو وکړو دا خو ماشاءالله تاسو ډېر بهترین او ډېر د وخت مناسب په مناسبت باندې تاسو دا سوال وکي او دا دین اسلام زده کېده دا پر نارینه باندې هم دی پر زنانه باندې هم دی بلکې زموږ پر الکان او پر کشنیانو باندې هم دی او د اختر د لمانځه په حواله باندې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم با وخلق تویله یا دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې با مردانه او زنانه ټول به د ادغال مانزه تراتله حتی چې دا بلام وو ولک رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای کده یو شزي سره د یو زنانی سره چادر نو دوی دی په یو چادر کې راسي لیکن د اختر د اختر مانزه ته دراسي ځکه چې دلته یو اصلاحي پروګرام بکشي کی وي او د مسلمانانو دعاګانې وي دلته چې پاره کې شرکت وسی حتی په بل حدیث شریف کې راځي وايي کمی زنانه چې د ماهواری په دې بيماري کې هم وی هغه دیم په دې کې شرکت وکي چې د دې وازو نصيحت څخه او د مسلمانانو په دعاګانو کې شرکت وکي کڅم په مانځ کې شرکت نسی کولای خو مسجد کې نوي مسجد ته ورتګ ناجایز دی نو دا د مسجد څخه بهر وی ادګاوي نو هلته په سایډ باندې کښینی ورته
نو دا د اسلامي تعلیماتو د زده کړې لپاره پر هر چا باندې دا لازمي دی چې په دې کې حصہ واخلي او په دې کې شرکت وکړي. او که څوک دا وایي چې دا خو نو زموږ د پښتنو معاشره ده، د پښتنو په معاشره کې ډاکټر ته خو روانې دي، بازار ته خو روانې دي، د دې اختر لپاره چې کم کالي اخلي، کم بنګړي اخلي، کم بوټونه اخلي، کم شی اخلي، دا غو لپاره زنان یوازې روانې دي. او د لمانځه په وخت کې، د نصیحت په وخت کې، د مسلمانانو دعا په وخت کې، هغه کې موږ دوی محروم مبای چې ونه ساتو. نو د مسلمان د زموږ د زنانو چې پر موږ باندې حق لري، دوی به څه وخت به دې نصیحت ته به کم وخت حاضریږي. او دارنګه حتی د کوچنیانو د بچانو په حواله باندې چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، وای مرو اولادکم بالصلاتی، تاسو ته خپل اولادونه په لمانځه باندې مامور کی، په هغه باندې امر ورته کوي چې دوی د شپږو کالو وي او د دوی کله سو کال ته ورسېده لمونځ نه کوي بیا زجر ور کوي، وهلیم درته جایز دي. تر داسې حده ځکه چې دا په تدریج باندې د هر مسلمان اولاد د اسلام سره تعارف پیدا کی او د اسلامي احکامات زده کی، لمونځ زده کی، د روژه کی، د صحابه په دور کې کوچنی کوچنی الکانو به روژه ورسره نیولې. کڅم دوی په دې باندې مکلف خو نه وو، بالغ نه وو، د بلوغت څخه مخکې به دوی روژه پنیولې چې د دې سره عادي سي، مستقبل یو شوق بو دا بو. نو زموږ معاشره کې هم داسې پکار دی چې موږ د اختر د حالاتو څخه د اختر د پاره هم خپلو بچانو ته هم تعلیم ورکو، خپلو نجونو ته هم تعلیم ورکو، هغو ته هم دا ووایو. هو، دا ذمه داري جوړیږي چې کوم تربیت، اسلامي تربیت موږ د خپلو بچانو ته ډېر ضروري او لازمي دی چې دا موږ راوړو. مولانا صاحب، موږ سره پروفیسر صاحب ناست دي. څنګه چې د مور پلار یو ذمه داري ده، نو د استاد هم په معاشره کې یو ډېر لوی کردار دی. نو استاد په کردار په حواله باندې ستاسو څه ذمہ داری جوړیږي په کالج کې یا په سکول کې؟ استاد هم یو ډېر لوی کردار د کوچنیانو د ماشومانو په کم یو سیستم دی، په هغه کې ډېر لوی کردار ادا کوي. کلنی سره څنګه ستاسو فرمایل، معاشره په جوړېدو کې یا په خرابېدو کې د استاد ډېر لوی کردار دی. بشک تر ټولو غټ استاد زموږ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دی. غیر شادی ګرامی ده، انما بعثت معلما، زه الله پاک یو استاد رستولی. د استاد فرض دا جوړیږي چې هغه باید خپلو شاګردانو ته، خپل نوی نسل ته هغه تعلیم ورکړي چې هغه ګټوري. هغه باید یوازې په تعلیم اکتفا نه وکړي، هغه باید د تربیت خواته ولاړ شي. هغه باید د ځوانانو، د خپلو شاګردانو داسې تربیت وکړي چې هغه یو صحیح مفید شهري جوړ شي، هغه یو مفید انسان جوړ شي. د هغه باید داسې تعلیم ورکړي چې هغه داسې شهري جوړ شي چې د هغه ځوان له هر حرکت او له هر کړه وړه څخه معاشرې ته خیر واوړي، تکلیف نه سپېږي. بالکل مولانا صاحب، د تعلیمي ادارو او د مدارس د ذمہ داری جوړیږي چې هغه د کم طلبات یا غوښته تربیت وکړي چې د معاشرې کې شکل دار باید ښه تربیت وکړي. او هغه ته باید دا وروښي چې ته یو ځوان یې، ته یو طالب علم یې، لهغه سره سره ته د معاشرې یو فرد یې. باید ته د خپلو والدینو نافرماني نه وکړې، باید ته د مشرانو عزت وکړې، باید ته په کشرانو باندې په اسلامي تعلیماتو مطابق شفقت وکړې، باید ستا له لاسه او ستا له خولې یو شاته آزار نه ورسیږي. او باید ته د یو معذوره، ته باید د یو ضعیفه او یا د یو مریض باید مرسته وکړې، مدد وکړې. بالکل، او یو شاته لپاره د پریشانی باعث جوړ باعث نه کی جوړ. ته باید داسې هوښیاري جوړ سي، ته باید داسې ځوان جوړ سي چې هغه د نورو لپاره ګټور وي. او ستا له هر څه څخه باید خیر ولاړ سي. او ته باید ستا له شانو څخه معاشرې ته نقصان نه شي پېښ. ولی ګوره، ځوانان سي دي دغه ډېر لوی کردار دی. هر کار چې کیږي هغه په ځواني کې کیږي. په ځواني کې باید د تربیت وسی چې ته باید د معاشرې په ضرورتو خبرې، د معاشرې په پرابلمس خبرې، او د هغه د حل لپاره باید ته قدم واخلې. اجازه غواړم، مثلا تر نبوت مخکې نبی علیه الصلاه والسلام د ځوان فایصت باندې، تر نبوت مخکې د جهالت دور ده، په مکه مکرمه کې ظلم شروع ده. یوسف ځوانان راځي، هغه د عبدالله ابن جدان په کور کې سره جمع کیږي، هغه په دې باندې عهد کوي، یو معاهده کوي چې موږ بل دې باده د حاجیانو خدمت کوو،
موږ به د غریبانو خدمت کوو، موږ به د مظلوم حمایت کوو، موږ به د ظالم لاس نیسو. دې ته په تاریخ کې د حل پل فضل په نامه باندې نوم ورکول کیږي، ډېر مبارک نوم د دې مایدې ته. نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم له نبوت بعد وایي چې د جهالت ټول معاهدې ټول شان چې دی هغه منسوخ دي، لیکن د حلف الفضل غونې معاهدې ته که ما اوس هم ورو هغه ماته تر سرو وشانو ډېره قدرمنه ده، او هغه ته که ما اوس هم دغسې معاهدې ته دغسې د خیر کار ته که ما څوک ور وغواړي زه به هغه ډېر په منډه او په ډېر تلواره سره ورسم. په دې کې دا درس ده چې زموږ ځوانان باید د اصلاحي معاشرې لپاره، د خدمتي خلکو لپاره، د خپل وطن، د خپل قوم، د خپل علاقې د مسایلو د حل لپاره باید مثبت او فعال رول ادا کړي، باید په دې کې پوره ونډه واخلي. نو زموږ بدقسمتي دا ده چې زموږ په تعلیمي ادارو کې تعلیم خوسته تر هېواده فري، د تربیت پهلو زموږ کمزوره ده، له ځکه په موږ کې د جرایم او شر هم زیاته ده، له ځکه په موږ کې موږ ځوانان غلطو لارو ته هم روان دي. نو د استاد دا حق جوړېږي چې هغه د شاګرد په ښه تربیت وکړي او د ده په اخلاقو په عاداتو باندې نظر وساتي او د ده په سرګرمیانو نظر وساتي، او د ده باید یو هم استاد باید د شاګرد د استاد سره سره یو ښه دوست هم وي او یو همدرد انسان وي. باید دونه اعتماد ترلاسه کړي چې شاګرد ته خپلې مسایل هم ووایي. دا ډېر ډکټیټرشپ یا دا ډېر سختي د استاد او شاګرد مابین کې مناسب نه ده، باید یو دوستانه ماحول هم وي. استاد یو ځای استاد هم دی، بیا د پلار پر ځای هم دی، د شاګرد پلار پر ځای دی، پلار پر ځای ده، باید د شفقت روحاني باب ته روحاني پلار ده. بشک اسلام کې استاد ته روحاني پلار بدل شوی ده، او د استاد کوم حقوق دي هغه تر پلار کم نه دي په اسلام کې. نو د استاد ډېر لوی موارده موږ باید اول بد قسمتي دا ده چې موږ د اساتذه او تربیت هم نشته. موږ باید چې استاد مقرر کیږي باید د هغه لپاره د ده لپاره د تربیت هم باید یو فریډ وي چې د پخپله د استاد تربیت وسي، چې بیا به نو د نورو ښه تربیت کولی شي. مولانا صاحب خبر به موږ جاري ساتو، دلته خو موږ یو کوچنۍ غوندې دمه او دمې په زبر ته راځو. درنو قدرمنو کتنکو تاسو به د لې موږ سره انشاءالله ناست یاست، دمې په زموږ برته راځو دا پروګرام دغه رقم جاري ساتو. يعيد يا هدية من ربنا الخلا أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق، يعيد يا هدية من ربنا الخلا أنت الذي تبعث، يعيد يا هدية من ربنا الخلا أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق، يعيد يا هدية من ربنا الخلا أنت الذي تبعث. مولانا صاحب زه تاسو خواته راځم، څنګه چې د استاد یو ډېر لوی ذمېداري جوړیږي چې د شاګرد یا خپل مدارس کې چې کم شاګرد دی یا په تعلیمي ادارو کې کم شاګرد دی هغه ښه تربیت وکړي، نو د مور پلار هم یو ډېر لوی ذمېداري ده چې هغه خپل د اولاد ډېر ښه تربیت وکړي، او باید یو دا رقم انسان ځینې جوړ کړي چې دی په را روان ټایم کې یا په مستقبل کې خپل علاقې، خپل سیمې او خپل هیواد لپاره ښه کارونه پر مخ واخلي. دا خو یقینا صاحب ګیلانی صاحب لکه تاسو چې کوم خبره وکړه، د مور پلار ډیر لوی ذمہ داری جوړیږي د خپل اولاد په تربیت کې، او دا د دې فرض جوړیږي. نو د دې فرض د ادا کېدو لپاره لکه د دې چې څونی د خدمت کړی دی، د دې مور د خپل اولاد سره څونی محبت کړی دی، او د دې چې کوم تربیت دی هغه هم دونی لازمی دی، لکه د دې جسمانی او د دې د غذایی خیال چې دغه چې دی ساتي، د دې د بدن او د دې د صحت خیال څونی ساتي، نو د دې تربیت خیال هم باید وساتي. او قران مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې تاسو قو انفسکم واهلیکم نارا، تاسو خپل ځانونه او خپل اولادونه د وره څخه په امان کې. بالکل. او بل دا دی چې وانذر عشيرتك الاقربين، قران مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې ستا پر اولنۍ د دې ستا قریبانو پر تا باندې دا حق دی چې ته د الله څخه دوی وبېره او د الله ته رانیږدې کې، د الله او د الله د رسول سره د دوی تعلق پیدا کې، او زموږ رجوع او الله ته وي، او هر وخت کې موږ دوی ته په ذهن کې دا ورواچو د خپل اولادو ته چې زموږ یو خالق ستا، زموږ د ټول دنیا یو مالک ستا، او د دې ټول دنیا متصرف ستا، او په غیب باندې خبر ستا،
نو لکه اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم چې فرمایي چې وای د مؤمن او د مسلمان هر عادت جوړېدای سي خو کاذب دروازه نسی جوړېدای نو د دروازه په حواله باندې کوم خپل اولاد ته د تربیت ورکو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا د منافق د اعمالو یا د هغه د علاماتو څخه یو علامه ده د دروازه څخه ځان ګوري او که یو سړی صرف د خپل کوشنی د تربیت وکي چې د دروازه څخه ځان وساتي نو د ډیرو ګناهونو څخه دی بچاوي دای سي او د ټول زندگی یو بهترین تربیت کېدای سي دا غرنګه د خپل اولاد د تربیت په حواله باندې موږ به چې دوه داسې تربیت ورکو چې کوم پرده باندې د الله حقوق دی حقوق الله دی او حقوق العباد دی او بل د محمد رسول الله چې موږ نبی دی اخری نبی دی رحمت للعالمین دی د سیرت څخه واقف کو او د صحابه کرامو د مناقب څخه واقف کو صحابه کرام دوی یو عظیم انسانان تیر سوی دی چې دوی خپل ځانونه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم ومخت درول چې که یو غشي یو وار راسي پر ما دی ولګیږي خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دی بچاو سي او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث په حواله باندې چې کوم د دوی کوم کردار دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث تر امت پر را رسول دي او بیا تر چې څورله سو کال تیر سوی دی وسم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول اعمال افعال اقوال موجود دي او دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو معجزه ده چې د هیڅ نبی د خپل اقوال اعمال افعال داسې سب سوی نه دی لیکل سوی نه دی پر ریکارډ کې نه دی راغلی لکه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه چې دی خاتم النبیین دی اخری نبی دی د څخه بعد نبی ناراضی نو الله رب العالمین د دین حفاظت کړی دی او تر اخره وخت پورې و چې اخری مسلمان موجود وي هم به د دین مکمل دغه سی پروت وي او پر مسلمان هر مسلمان باندې د دې د عمل کولو حکم دی چې انسان به په دې باندې عمل کوي نو موږ او تاسو باید چې په دې کې ډیر زیات دا کوشش وکړو چې خپل اولادو ته د الله عظمت او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت د دوی په ذهنو کې ورواچو اسلامي تعلیمات باندې توجه ورکړو هغه باندې چې توجه وکړو د چې د الله عظمت په دې د په ذهن کې راسي چې الله یو داسې ذات دی کزه یو څه بد وکم د یو چا څخه به ځان پټ کم د الله څخه نه سم پټول او دا رقم کزه یو عمل وکم هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې مطابق نه وي هغه الله زما څخه نه قبلوي نو انسان به چې د تعلق د الله سره وی د الله د رسول سره وی او دا رقم د الله د کتاب سره وی د الله کتاب یو ډیر بهترین هدایت دی هر مسلمان باندې دا لازم ده چې خپل اولاد ته د قران مجید تعلیم ورکړي او دا یو سوره فاتحه سبحان الله زموږ یو استاد د ویل ول نیکبخت پلار هغه دی چې خپل زوی ته سوره فاتحه ورزده کړ او د سوره فاتحه چې یو سوره فاتحه ورزده کړ د دوه ډیر شواره روزانه په منځ کې وای بالکل او بیا په هفته کې به څو وار وای په کال کې به څو ورځې د په زندگی کې به څو وار دا او بل الله رب العالمین پر هر حرف د قران مجید باندې ودته حسنه او هر حسنه چې د هغه به عشر امثالها د لسو نیکو برابر پر یو هر لفظ باندې ورګي او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای ولا اقول الف لام میم حرف بل الف حرف ولام حرف وميم حرف وای تاسو داسې توقع مکوي چې دا الف لام میم دا یو حرف دی بلکې الف یو حرف دی لام بل حرف دی میم بل حرف نو چې پر یو لفظ باندې الله رب العالمین ودته انسان ته لسلس حسنات ورکي او بل که خپل اولاد ته سړی تربیت ورکي په حدیث شریف کې راځي چې انسان که مړ سي د مرګ بعد بیا هم درې قسمه انسانانو ته د دوی اعمال صالحه د اعمال صالحه ثواب ورسیږي چې هغه صدقه جاریه ورته ویل کیږي یو د دې عمل صالح چې یو څوک مسجد جوړ کی یو پل جوړ کی یو لار جوړ کی د اوبو یو څا جوړ کی او خلک هغه استعمالي تر هغه وخت پورې ودا ته ثواب رسیږي او بل د دې چې علم ينتفع به یو هغه علم دی چې مسلمانان چې بل چاته په هغه باندې فائدہ رسیږي دا هغه شاګرد دی بیا دا هغه شاګرد دی او دا سلسله چې هر وخت روان وي هغه استاد ته بده دی پروفیسور ته کار کوي او بل دریم چې دی دریم دا دی چې وایي ولد صالح يدعو له دریم هغه څوک دی چې هغه ولد صالح وي اولاد صالح یو څوک یو د په تربيت کې د پلار ډیر لوی کردار دی نو هغه صالح اولاد وي او بیا د مرګ بعد د دعاګانی کوي
دا دعاګانی ودته ورسیږي او د د نیکو اعمالو ځکه چې د تربیت ورکړی دي هم الله رب العالمین د پلار تم په دی باندې اجر ورکړي. پروفیسر صاحب څنګه چې د مور پلار ځمیداری جوړیږي او یو د استاد ځمیداری په معاشه کې جوړیږي د خپل د شاګرد یا خپل د اولاد ش تربیت وکړي د غر کم د اولادم ځمیداری جوړیږي چې د خپل د مور پلار عزت وکړي او دغه احترام وکړي نو په دې باندې تاسو څه وایست؟ ګوره لکه علامه بوتراب صاحب څخه خبره وکړه چې اسلام قرآن او حدیث هغه یو مکمل ضابطه حیات ده. په هغه کې که چیرې د پلار لپاره حقوق شته د اولاد لپاره هم حقوق شته. په هغه کې د پلار لپاره ذمواریان شته د اولاد لپاره ذمواریان شته. موږ باید وګورو چې یو مثالي پلار یا مثالي اولاد دا څنګه کېدای شي. موږ باید د صحابه کرامو لکه مولانا صاحب سره اشاره وکړه چې موږ باید خپل اولادونه له قرآن سره له حدیث سره له سیرت الرسول سره او له صحابه له سیرت سره بلد کړو، له هغو سره شناخته کړو. هغه زموږ لپاره اسوه ده، هغه زموږ لپاره رول ماډل ده. بالکل. مثلا لکه ما چې له مخه اشاره وکړه چې د پلار حکم دونه ضروری ده چې باید اولاد د هغه دونه تابع فرمان وي لکه حضرت اسماعیل علی نبینا علیهم السلام چې پلار ورته وایي چې زه ما ته رب حکم کوي زه تا قرباني کوم ته حلالوم. بالکل. لیکن هغه زوی انکار نه کوي او هغه راوړي چې تا خپل کار وکړي کوم الله تا ته حکم کوي. بالکل. او بل د اولاد د ذمواري جوړیږي چې دی خپل مور او پلار ته باید اسانتیاوی پیدا کی، دی باید دیگو خدمت وکی، دی باید دیگو ادب وکی. زموږ د په اسلامي کتابو کې راغلی دی چې کچیری او پلار په قرآن کې راځي چې د پلار او د مور نافرمانی به نه کوي تر هغه پورې چې دی تا په شرک باندې نه کوي عمل. کچیری دی په داسې کار باندې تا ته حکم وکړي چې هغه د الله او د الله د رسول نافرمانی بیا یو حد ده، هغه باونډري به نه کراسي، بیا به ته د دې حکم نه منې. تر هغه را دې خوا ته به د دې ټول خواهشات د دې ټول جایز کم خبرې شي به منې. مثلا راځي زموږ په کتابو کې چې که چیرې یو پلار خدا نه خواسته غیر مسلم وي او دا زوی مسلمان بیا به دی څه کوي؟ بیا به دی په قرآن کې راځي وصاحبهما فی الدنیا معروفه، ته به له دا خپل پلار سره ژوند په ډېره ښه طریقه سره کوي، له ده سره به ډېر احسان کوي. په کتابو کې راځي که چیرې یو پلار غیر مسلم وي او هغه روان وي شرابخانې ته شراب چشي، خدای نه کرده، دا زوی به څه کوي؟ وایي که له دې خوا تو دا زوی به د ده مدد نه کوي، دی به په شان اخلي، دی به په سواري اخلي، ولې دا په ګناه کې یا د خدای په نافرمانۍ کې د هغه مدد ته. او که له هغې خوا دی کور ته را روان و کار یې کړی و بیا که دی زوی د ده مدد وکړي په دې کې د ده غاڼې نه بندېږي. تر دغه حده په اسلام کې د والدینو پنبرمنداری ته د هغو د حکم منل دي. مولانا صاحب آخر کې پروګرام کې تاسو څه پیغام ورکول غواړئ زموږ کم ګران کتونکي دا ټایم پروګرام ګوري هغو ته؟ ګلانی صاحب، زموږ ټولو ځوانانو ته، زموږ ټولو مسلمانانو ته او خاص کر کې زموږ د پښتني سیمې اوسیدونکو پښتنو وروڼو ته دا پیغام ده چې اختر زموږ د یووالي ورځ ده، اختر زموږ د خوشحالۍ ورځ ده، اختر زموږ یو ثقافت هم ده، اختر زموږ مذهبي تهوار هم ده. په دې کې باید زموږ هغه قدرتونه، زموږ هغه خفګان چې له یو له بل سره هغه باید له زړو ایسته کړو. زموږ د پښتنو یو ډېر ښه عادت ده چې هغه د اختر په ورځ یو بل سره پوښتنه کوي، روغبړ کوي، غېږ ورکوي. او دا زما یقین ده چې چا ته غېږ ورکړي هغه سړی معاف کړو. یو د مینې محبت اظهار، د مینې محبت اظهار ده. او بل باید موږ دا وکړو چې په شاوخوا کې زموږ همسایه غریبان یتیمان د هغو خیال وساتو، د هغو زامن یتیم باید داسې وبولو لکه خپل زوی. او بل لکه ابوتراب صاحب ته اشاره وکړه چې باید موږ د دا خوشي د لمانځلو هم یو حدی تر هغو حدودو باید نسو تیر. مثلا د بود اختر کې اکثره مختلف خلک سره ګډ سي، بیا مختلف غیر شری کارونه کوي، د هغو په نتیجه کې جنګونه راسي، جګړې راسي، زخمیان راسي، خدا نه کرده قتلو ته ورسیږي.
نو باید په کور کې په کلی کې په شهر کې داسې او د خوشي داسې سرګرمیانې جاري وساتو چې په هغو کې د جګړو امکانات کم وي. مثلا پخوا به دا زموږ په هغو کې په اخترانو کې به غیږې ایستلې کېدې او نور داسې کارونه به کېدل چې هغه به د خلکو جسماني طاقت مظاهره هم کېده، رسي کشي به کېدله، د قوت مظاهره به هم کېدله او خلکو ته به خوشحالي ملاو سوه. داسې شیان لکه اوس دغه اګۍ جنګول یا خمار کوون په هغو کې د جګړو خطرې ډېرې وي. په هغو کې زموږ هغه خوشي سي ده هغه په غم بدله سي، باید په خپل حد کې وساتو. او بل باید موږ دا وکړو سي، پخوا زموږ د پښتنو د رواج وو چې ډېرې لرې لرې ځای به د دې قربان وو، د اختر د مبارکۍ لپاره به هغو ته ورتلو، هغه سپین ږیرو ته به ورتلو، استادانو ته به ورتلو، د قومو د کلي مشرانو ته به ورتلو، خور به یو ځای واده وه هغو ته به ورتلو، کشران ځوانان به تلو، دا به رواج وو. هغه به ډېر خوشحاله سو، په سر به یې لاس ور تېر کړو، دعا به ورته کولې او دوی به لیدې خو یو تحفه ور اخیستې وه. دغه زموږ زړه انانات دي، دا باید موږ ژوندي وساتو. او په دې کې محبت زیاتېږي سره، لکه ابوتراب صاحب چې ورکمیل چې تاسو یو بل ته تحفې ورکوي، په حدیث کې راځي چې تاسو یو بل ته تحفې ورکوي، ستاسو مابین کې محبت سره زیات شي. بالکل مولانا صاحب، تاسو ډېره مننه. مولانا علي محمد ابوتراب صاحب، موږ تاسو خواته راځو. تاسو مختصرا یو داسې پیغام ټلویژن دی زموږ، نو تاسو د پیغام ټلویژن په حواله باندې یو داسې مختصر پیغام ورکړئ چې زموږ کوم ګران کتن کې دا ټایم پروګرام ګوري هغه باید په دې باندې عمل هم وکړي. د اختر د مبارکې ورځې په مناسبت باندې یا د دې مبارک پروګرام په مناسبت باندې موږ ور ټولو پښتنو مسلمانانو ورونو ته دا پیغام پېښو چې راسي د محبت فضا جوړ کړي او د اخوت فضا جوړ کړي او نفرتونه لیرې کړي او محبتونه رازیات کړي او راسي موږ ټول مسلمانان یو د الله په کتاب باندې عمل وکړو، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت باندې عمل وکړو او د خپل اولادو یو صحیح تربیت وکړو او دا خوشحالي خوشحالي جوړ کړو، غمونه لیرې کړو، پریشانیانې لیرې کړو، تعصبونه او حسدونه لیرې کړو او یو خوشحالي فضا جوړ کړو. لکه کوچنیان چې دي دا بایچ دا کوچنیان ډیر د خوشحالي اظهار کوي او بیا ازمور پښتانه او پر نور ځایو کې هم دا رواج دي چې بیا د اختر مبارکي ورته ورکي او کوچنیان خوشاله کوي او بیا یو میټای ورته ورکي او بیا یو داسي یو شی ورته ورکي چې د اختر د خوشحالي په مناسبت باندې توقعه چې دی مشرانو سوابسته چې دی ماته یو اختری را کوي یو شی ورا کوي. نو یقینا لکه وای اتحاد او تحابو چې تاسو یو د بل توفی سره پیش کی او دا رقم د خپل مشرانو احترام او عزت وکي او د معاشره د اصلاح لپاره کوشش وسی، وای چې موږ د خپل بچانو څخه نیولې بیا تر خپل معاشره در اولادو در بچانو پورې د دوی د صحیح تربیت لپاره کوشش وکړو، د او دوی موږ د مستقبل ځوانانو او د مستقبل مشران خدا کسان دي، نو د مستقبل مشری چې موږ وچاته په غاړه باندې ورچو نو د غوست صحیح تربیت هم موږ باندې لازمی او ضروری دي. الله دې موږ تاسو توفیق را نصیب کړي چې موږ یو داسي د محبت او د اخوت او د خوشحالي فضا جوړ کړو لکه مخکې وختو کې چې و او دا نفرتونه سره لیرې سي او دا خوشحالي زیاتې سي او یو د بل تعاون او د مد امداد او د تعاون او د کومک وایس جوړ. مولانا صاحب تاسو ډیره مننه. درنو قدرمنو کتنکو، کم کتن کې موږ دا ټایم پروګرام ګوري هغه باید د مشرانو احترام وکړي، د کوچنیانو سره مینه او محبت وکړي او خپل کم اختر ورسي دی هغه باید په ډیر ښه انداز باندې تیر کړي. توصیف ګیلانی ته راکړي اجازه. ته خدای پامان. يا عيد يا هدية لربنا الخلا.